وشیما بی بی رازی کورتا جڑا بندی جڑیگی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانیگی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانیگی شیما بی بی رازی کورتا جڑا بندی جڑیگی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانیگی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانیگی یا بی بی حلیمہ راغلا پا تلوار کسیتا هم اخوادی خوا گوری نشتا سوکتا شمیری تا هم اخوادی خوا گوری نشتا سوکتا شمیری تا نو حارس بن یبدو ذات داس گویا کیگی اے مور دو کسادو سرارور میں روانیگی اے مور دو کسادو سرارور میں روانیگی شیما بی بی رازی شیما بی بی رازی شیما بی بی رازی شیما بی بی رازی کورتا جڑا بندی جڑی گی مور دعا کسانو سرارور میں روانی گی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانی گی و بی بی حلیمہ ډیر پریشان شلزاد سوالونا دا اللہ نکڑی دا پاک نبی سردار سوالونا دا اللہ نکڑی دا پاک نبی سردار ونو ذکر دا منی دیوخ کستر گنا بہیگی اے مور دا کسادو سرارور میں روانیگی اے مور دا کسادو سرارور میں روانیگی شیما بی بی رازی کورتا جڑا بندی جڑیگی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانیگی اے مور دعا کسانو سرارور میں روانیگی شیما بی بی اورور شپیو طرف روانا حارس و حلیمہ بی گرزیگی پریشان حارس و حلیمہ بی بی گرزیگی پریشان حارس و حلیمہ بی گرزیگی پریشان نو ہم یو طرف تا بل طرف تا ٹول پسی گرزیگی اے مور دا کسادو سرارور میں روانیگی اے مور دا کسادو سرارور میں روانیگی شیما بی بی رازی کورتا جڑا بندی جڑیگی اے مور دا کسانو سرارور میں روانیگی اے مور دا کسانو سرارور میں روانیگی حلیمی بی بی قسمت دیر بیدار شو اللہ پنصیب چید نبی خیر الابرار شو رحمتنا خوار شو پٹول کلی چه داخل بیور تکلا پاک سردار شو سبحان اللہ او خطی دا شوروانها غدبان چه تشریف فرما می کلا پرتاقدار شو سبحان اللہ طول عالمی شو حیران دی مرتبی تا چپکی گکی پروت دزڑ قرار شو ماشاءاللہ ماشاءاللہ گدائی پا بادشاہی شولائے بدلا پیو گل باندی ٹول وطن گلزار شو ایسے فی لطیف اللہ خزان ترلاڑو پہر خواب باندی موسم دنو بہار شو وشیما بی بی رازی کورتا جڑا بندی جڑیگی اے مور دا کسانو سرارور میں روانیگی اے مور دا کسانو سرارور میں روانیگی رامنڈکڑ شیما دغر لمنکی خکار شو زمارو را روان دے ورطا ٹول پنندارا شو وزمارو را روان دے ورطا ٹول پنندارا شو ونور زیبا حضور می دا آسمان را
خوریږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي شیما بی بی راضی شیما بی بی راضی شیما بی بی راضی شیما بی بی راضی کورتا جڑا باندې جړېږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي و پغیګه کی راولو حلیمی بی حضور بچیا چرته تلې وی حال وایا ضرور و بچیا چرته تلې وی حال وایا ضرور و نو حضور د سلور کالو پاوړه جواب وایږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي شیما بی بی راضی کورتا جڑا باندې جړېږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي محبوب ورته فرمایي یو قالین شل خور سوره د سرو زرو په لوخي کې وبوي لکنور د سرو زرو په لوخي کې وبوي لکنور و چې ګور مزړګي می د دوی لاسو کې ښکاریږي اے مور دوا کسانو سره رور می رواني اے مور دوا کسانو سره رور می رواني شیما بی بی راضی کورتا جڑا باندې جړېږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي وسینه د مبارک چې ښکار کړه خوږی مور هیڅ داغ پسینه نو د امینی دسترګو تور هیڅ داغ پسینه نو د امینی دسترګو تور نو شکی شولا مور دوړه د کور رخصتیږي اے مور دوا کسانو سره رور می رواني اے مور دوا کسانو سره رور می رواني شیما بی بی راضی شیما بی بی راضی شیما بی بی راضی شیما بی بی راضی کورتا جڑا باندې جړېږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي هم راغلا منی بی بی لدا یو برکت دے بچه استاسو زمون د پارا دار یو لوی رحمت دے و بچه استاسو زمون د پارا دا یو لوی رحمت دے نو یریګم پرز چلتا نقصان ونه رسیږي اے مور دوا کسانو سره رور می رواني اے مور دوا کسانو سره رور می رواني شیما بی بی راضی کورتا جڑا باندې جړېږي اے مور دوا کسانو سره رور می رواني اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي سیف لطیف الله بیان ډیر زیات مختصر قربان سیفی صاحب اوصاف د محبوب کی والله پرو دلو یثار اوصاف د محبوب کی والله پرو دلوی اثر اوصاف د محبوب کی والله پرو دلو یثار نو د دوی صفتونو چې قلم جبا چلیږي اے مور دوا کسانو سره رور می رواني اے مور دوا کسانو سره رور می رواني د دوی صفتونو چې قلم کلا چلیږي اے مور دوا کسانو سره رور می رواني اے مور دوا کسانو سره رور می رواني شیما بی بی راضی کورتا جڑا باندې جړېږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي اے مور دوا کسانو سره رور می روانيږي قربان دې شمویل الدین صاحب